توری پتوری لټوم سپاری در پسې توری پتوری لټوم سپاری در پسې لالهان ګرځم جانانا در پسې توری پتوری لټوم سپاری در پسې. الله الرحمن الرحيم. وعن ابي سعيد الخدري قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في اضحى او فطر الى المصلى فمر على النساء فقال يا معشر النساء تصدقنا فإني أريدكن أكثر أهل النار فقلنا وبما يا رسول الله قال تكثرن اللعن وتكفرن العشير ما رأيت من ناقصات عقل ودين أذهب للب الرجل الحازم من إحداكن قلنا ما نقصان ديننا وعقلنا يا رسول الله الى آخره متفق عليه. عايزان يورد جناب نبي کریم صلی الله علیه وسلم د لوی اختر یا د کشنی اختر من چې دی ادګا هغه کولا یا ادګا چې دا هغه وسولا نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې دی هغه شجی یو گوشه ناستی دی په یو ځای کې ناستی دی بیان لراغلی وي دګال راغلی وي په هغه وخت کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په زمانہ کې د صحابه تر ډیره وخت زمانہ کې زنانه به لمانځه ته حاضرې دي دګاو جمعه ته حاضرې دي بیا قرار فتنې ډېرې دي پریشانی ډېرې دي بیا دغه سلسله چې دا هغه تر ډیره حد پرې ختم سواله او یو غیر مقلدین اهل حدیث سلفیان چې کم دي هغه اوس هم پر داغه خبره دي هغه وای چې پردای هغه وای چې پښه پرده کې مطلب حاضری چې دا هغه ولګي راسي ډیره ضروری خبره ده او ښه خبره ده. خو خیر د امام صاحب رحمه الله په نس باندې هغه فرمایي چې کچيري ډیره زړې سپینسري زنان المانزه ته حاضری سي هغه هم پردای هغه هم گوشی سید ټیک دا کني پکار نه ده. بی عائشه صدیقه ویلې ک پیغمبر علی السلام په دې شوزو خبر سوی وای نو پیغمبر علی صلوات و سلام به منع کړي وای دا ډیر وخت بعد بی عائشه صدیقه و فرمایلې چې حالات چې دی هغه وس هغه سن دی لکه د پیغمبر علی السلام مبارک زمانہ چوا. نو پیغمبر علی صلوات و سلام زنانو ته وای یا معاشر النساء اے زنانو تصدقنا تاسو صدقه کوي خیرات کوي فإني أريدكن أكثر أهل النار. الله رسول فرمایي اکثر زنان چې دی هغه په جهنم کې د جهنم په اور باندې به سوځل کیږي. مالی دلی دی پیغمبر علی السلام مبارک چې کله معراج ته ولاړی البته بیا پر جهنم او جنت وګرځیدي په جهنم کې زنان ډیری وي اکثر زنانی وي او په نارینو کې د الله رسول فرمایي اکثر مالدار خلک په جهنم کې وي. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته چې دا خبره مطلب پیغمبر علیه السلام مبارک وکړه نو فقلنا وبما یا رسول الله ولی سوجدا دې زنانو پښتنه وکړه ول یا رسول الله موږ په جهنم کې ولیو او ول ډیر یو او ول علت دی د دې وجه څه ده. پیغمبر علیہ السلام ورته فرمایل تکثرن اللعن وتکفرن العشیر تاسو یو شراوی ډیره کوي پښتو کې شراوی بوي شراوی بد دعاوی دا په تاسو کې یو ډیر بد عمل دی. د الله رسول فرمایي تاسو یو مخصوص کافر لکه داوس کې ټرمپ را واخلا جو بایدن را واخلا یو سړی د یو کافر نوم واخلې بیا وایي چې پرده دي د الله لعنت دا نه شي ویلای ولی د الله رسول فرمایي څه معلومه ده کدا سړی پر ایمان باندې مړ شو الله ایمان ور نصیب کوي بیا
نو لہذا دا ویلی سی چې پر ظالمانو دی لعنت دی، پر کافرانو دی لعنت دی، پر مشرکانو دی لعنت دی، دا ویلی سی. لیکن یو مخصوص کافر مسلمان نه کافر نسی یادولی، دا د الله رسول منع کړی ده. نو دلته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام زنانو ته فرمایي چې تاسو لعن طعن چې کوم بولي، لعنتونه را واخله، شراوی را واخله، بددعاوی را واخله، هغه پېښور والا شیرې خیرې بولي، دا په ښځو کې انتهایی ډېر زیات دي. حالانکه د الله رسول منع کړی ده چې تاسو به پر حیوان لا لعنت نه وایاست. یو سړی پر اوښ باندې ناست دا اوښ یې نه تللی، د لعنت ور باندې ووایي. د الله رسول ورته وفرمیل جن شوسه پر ده د الله لعنتونه ودي، تا غلط کار وکړي نو د الله په لعنتو کې به ته هم راسي چې تا دا دعا چې د هغه غوښتې ده. نو لهذا څوک و چاته دا نسي ویلی چې پر تا دې لعنت دي. صحیح سلوک. نو په ښځو کې دا شی بددعا چې د هغه ډېره ده، موږ ته معلومه ده، دا خو پټه خبره نه ده. څونه شراوي دی خپل ورور ته کوي، خپل پلار ته کوي، خپل اولاد ته کوي، خپل قریبانو ته کوي، خپل کور ته کوي، خپل ځان ته څومره بددعاوي کوي، خپل ځان ته څومره بددعاوي کوي. څه معلومه ده چې هغه وخت د قبلېدو راسي که تا هغه بددعا وکړه الله قبوله کړه، بیا ته چې بچي ته د ځواني مرګ وایې نو څه معلومه ده که ستا دعا قبوله سوه، بیا که ته دا ورته وایې چې ستا کور دی خدای ماجد کې، ماجد معنا تباسي، نو که هغه د دعا د قبلېدو ټیم رالی هغه دعا قبوله سوه، بیا نو خو ستا د لاسه دا کار چې دی هغه وسو. نو د الله د رسول څخه دې زنانو پوښتنه وکړه ول یا رسول الله زموږ قصور څه دی؟ د الله رسول ورته وفرمیل یو قصور مې دا دی تاسو شراوي ډېرې کوئ، بددعاوي ډېرې کوئ او لعنتونه چې دي هغه ډېر وایست. د الله رسول فرمایي ته شرا مه کوه، د قبلېدو ټیم بیا راسي، ته څه په خبرې چې دا د قبلېدو ټیم دی. یا ګر سره چې مور و اولاد ته شرا کوي، اوس نو دا وایي چې زه د زړه نه کوم، تا خو په خوله د الله څه وغوښتله نو د زړه معامله خو ځان ته ده. الله به دا ستا فیصله ستا د خولې مطابق در وکړي. دا ستا په زوی به ته ډېر وژاړې که به پرېږدي، دا ستا پر ورور به ته ډېر وژاړې که به پرېږدي، ستا پر بابا او پر خاوند او پر خپل کور به ته ډېره وژاړې آیا که پرېږدي، نو په خپل ډېر باندې ژاړې. نو لهذا د الله رسول فرمایي چې په تاسو کې دغه شراوي بددعاوي چې دي هغه بیخي ډېرې دي او دا ناجایزه کار دی او دا حرام کار دی. دویم پیغمبر علیه السلام ورته وفرمایل وتکفرن العشیر، تاسو ناشکري ډېره کوئ. ناشکري زنانو پوښتنه وکړه، بل روایت کې راځي ول یا رسول الله د الله ناشکري موږ کوو، موږ د الله ناشکري کوو؟ د الله رسول نه نه نه، تاسو د خپلو خاوندانو ناشکري ډېره کوئ. هر زنانه د خپل لیوره سره راځي د خپل خاوند ناراضه، هر زنانه د خپل خسر سره ناراضه او د خسر د ورور سره راځي، هر زنانه ورسه وګوره د خپل نږدې قریب سره ناراضه او لپریدي چې د هغه دا راځي. نو پیغمبر علیه السلام ورته وفرمایل چې تاسو د خپلو خاوندانو ناشکري ډېره کوئ. یعنی ته ورسه وګوره څونه ډېر پلارداره کمالداره غټ محترم خلک پر دې روی زمین ستا، لیکن دغه خپل کور والا نه ورسره چلیږي. څونه ښه خلک ستا پر روی زمین چې دنیا وایي چې کشکې زه غلام وای، زه نوکر وای، زه مزدور وای، لیکن دلته الله رب العزت کور والا ورکړې ده. دا د خپل خاوند چې څومره ناشکري کوي بیا پر روی زمین هغومره ناشکري د دې چا چې ده هغه څوک نه کوي. ورسې هر سړی وپوښتي هغه د خپل کور والا سره پریشانه دی. داسې ځوانان راشي په خدای قسم چې ته وا یاره ټول عمر ورسره ګرځېدلی، لیکن دی چې راسي دی وژاړي. ولې خیر څه معامله ده؟ وای د کور والا سره مې ژوند ډېر تریخ روان دی. ولې تریخ روان دی؟ د پلار کره تلله ما نه پرېښوله، زما دپاره یې ډېر لوی مشکلات چې دي هغه جوړ دي. د همسایګانو کره واده ما لور نه پرېښوله، دې ولې یا لور به پرېږدې، زما او د دې دپاره ډېر لوی مشکلات شولو. دغسې د اختر شپې رالې، دغسې د خوشحالۍ شپې رالې، ما به خامخا بیایې پلاني ځای لره، ما ول نه دي بیایم یا ما به بیایې به پر دې باندې جنګ و جګړه جوړه سوله. نه د ولاړه د پلار کره ناسته د چا میاسته سوې، د چا دوې، د چا درې. دا بېوقوفه به دې خبرو نه پوهېږي چې دا ستا ورور به تا تر څو پالي.
دا ستا ورور، دا ستا بابا، دا ستا وراره، دا ستا ادی، دا ستا خوندې به تا تر څو وپالي. لیکن دا ویام د زنانې لویه دوکه په دې خبره کې ده، وایي زه دی ورونه لرم، که مې در خبر کړو داسې داسې به دي کېږي، زه دی ورونه لرم. اوس دا په دې نه پوهېږي چې یاره ورونه خو بیا خپلې کوروالاوې لري، ورونه خپل مشکلات لري. صحیح سلوک. نو دا په ښځه کې دا شی بیخي ډېر سته، هر وخت پر هر قدم خپل خاوند جنې ناراضي. حالانکې د الله رسول فرمایي که چیرې یو خاوند له خپلې کوروالا ناراضه سلو او دې ښځې عذر نه درلودی، ناراضه بیده سلو، د الله رسول فرمایي تر سهاره پر دې زنانه د الله له جانبه لعنتونه اوري. د الله رسول فرمایي که خاوند پر کوروالا غږ وکړي دا پر تناره باندې ناسته وله، ډوډۍ نیمه پخوه نیمه کچوه، د الله رسول فرمایي ته به راولاړېږي. صحیح سلو. د الله رسول فرمایي که ته پر وشه باندې سپاره وې را روانه ولې، ستا خاوند به تا ته وویلې ته به دا لاره چې د هغه پرېږدې. د پلار د کور یې نسې راګرځولی، د ورور د کور یې نسې راګرځولی، د خور د کور یې نسې راګرځولی، د ماما د کور یې نسې راګرځولی، د همسایهګانو د کور یې نسې راګرځولی. که دې راوګرځوله په هغه ورځ ستا ښایسته شیرین کور دا ستا دپاره اور دی، اور. اوس یو غیرتمند سړی دی، دینداره سړی دی، مشر سړی دی، پلارداره سړی دی، نامور سړی دی، هغه د خپل ښځه که نه راوګرځي پر جهان بدنامه کېږي، بې عزته کېږي، او که راوګرځي په خپل کور کې دی بې عزته کېږي. نو د الله رسول ورته وفرمیل په تاسو کې دغه دوې خبرې چې دي هغه ډېرې سته، یو لعنتونه بددعاوي او یو د خپل خاوند ناشکري. کله کله دا زنانې داسې سته، حالانکې الله امر کړی دی که چیرې ستا زنانه بدچلنه ولا بېلارې ولا ستا خبره یې نه منله، بیا ځئ جنې جلا که، ځئ جنې جلا که، الله دې وکړي په خبرو سر خلاص یې. اوس کور والا خپل خاوند ته ځئ چې د هغه ور پرېږدي، کور والا خاوند ته دا کمره ور پرېږدي. دا څونه چپر سیستم روان دی، ځکه زما او ستا په معاشره کې تر ټولو زیات اوس طلاقونه سو. داسې کور عمره معلوم دی چې یو سړي خپل کور والا ته په یو واره نه په 10 واره طلاق ورکړی دی چې پر ما طلاق یې. صحیح سو. بیا هم د هغه ښځه د ده سره د ژوند تېروي، بیا اولاد هم ځینې پیدا شوی. اوس که ته وایاره چې د غیر مقلدین د اهل حدیثو حضرات په مذهب کې خدا دی چې سړی په یوه واره 3 طلاق ورکړي، هغه یو شمارل کېږي، یا 3 نن 3 سبا 3 بل سبا، دا د غیر مقلدین په نیاز هم 3 طلاق شو. ورسه وګوره زما او ستا په معاشره کې تر ټولو زیات چې دی هغه دا خبره روانه ده. بیا چې لږ ښایسته څه صوفي څه دیندارې څه بزرګي هغه بیا خپل یار ته ووایي چې یاره ما خپلې کور والا ته طلاق ورکړی دی، راسه د حلالي و پلانۍ و پلانۍ ترتیب را برابر کا. د الله رسول پر دواړو لعنت ویلی دی. یو سړی را ولاړېږي د خپل ځان کنټرول نه لري، بیا را ولاړېږي خپل کور والا ته مطلب ترتیب برابروي و یار دوست ته وایي ته دې سره واده وکړه، بیا یار طلاق کړه، بیا ورته زه وکړه. در دې بیا غټ مرګ سته. موږ خو اسرائیل علیه السلام ته وار خطا دی. اصل مرګ چې دی هغه دا خبره ده عزیزه. زما او ستا په معاشره کې طلاق عام سلو، راسه د حلالې مسلې عامې سولې. څونه ډېر خلک به راځي چې مولوي صاحب زما دا مشکل دی، زه څه وکړم، زما دا مشکل دی. او په دې کې سم نیمۍ طلاق چې دی په هغه کې سم نیمۍ نه 80% طلاق چې دی هغه د زنانو د وجې راځي. خاوند خشک ورته وکړي، غصه ورته وکړي، خشم ورته وکړي، ورته وایي چې ښځې اوس هم پر خوله دی تورې راغلی، کور به در خراب کړه، ستا به هم کور خراب شي، زما به هم کور خراب شي. د خولې به مې د طلاق لفظ وتلی، دا ورته ما ته طلاق راکړه، زه یې غواړم، خامخا یې غواړم، زه ستا سره ګزاره نه کوم، زه غورځم، زه ورونه را غواړم، زه پلار را غواړم. دلته دا خاوند چې کوم مطلب اور پر د بل نور ور باندې بل کړي. خاوند هم په خوله کې راځي چې زه ټیک ده غوا طلاق غواړې، هغه وایي اوس زه طلاق غواړم. مه کوه ښځې ته څه فکر وکړئ، طلاق غواړې اوس زه طلاق غواړم، زه ستا سره ګزاره نه کوم. که نه یې زه ځان سوځم، که نه یې زه پر پنکه ځان را زړوم، که نه یې زه غورځم، که نه یې زه زهر خورم. خاوند هم دغو نه دی هغه ورته په مخه دې ښه څه ورسه ځه پر ما په یو نه په 100 طلاقه یې. دا د چا د لاسه، دا د دې زنانو د لاسه. که دغه زنانه را ولاړه شي خاوند کله په غصه سو په خرڅم سو دا لږ خپل ځان کنټرول کړي. اوس د خاوند خو په کور کې ځای معلوم دی،
خاوند پر ځای باندې ناست دي زنانه ولاړېدلی سي یوې کمرې لره بل لره کچن لره منا لره دالان لره هر ځای تللی سي خاوند په خشم شو ولاړه سي ته څه کوي چې ورته ناست دی ولې دلایل وایه ولې خوله سره ټوله بیا سبا خپل کورم خراب سي د بچانو کورم خراب کی سبا په خپل هم ژاړي او بچان هم ژاړي بیرته بیا راشي بیا خپل خاوند ته وایي چې غلطي پلانې طلاق رالی اوبس بیا ځان پر واچي اچلر څه مطلب د دین سلیری ځان پر واچي هغه به ځغ ملره تم چاته نو وای زبم چاته نو وایم فصل طلاق د دې ژوند خنداس د الله رسول فرمای ما په جهنم کې اکثر شجه ولیدل او هغه وجه دا چې د خپل خاوندان چې دغه زیریه د خپل خاوندانو نه شکر چې دا کوي یو جوړه لاس جوړه شل جوړه هر څور په ورکه خرچه ورکه سبا د روپۍ ختم شوی دي بیا د توای تا کله ما ترا کړی دي او څونه ظلم دی یا څونه ناجایز ده او ستاده پاره دا یو اپشن دی چې دا خاوند دی تر څو طلاق کړي نه یا دای مړ سوی نه نو تبل خاوند کولای نه سي او ستا خاوند ستا پر ځای درې نورم کولای سي بیا بس چم کوي ولې خپل کور خرابه ناشب او اوس الحمدلله نمبر شامي ختم کړلو د جنجال ختم خلاص د عذاب اخلاص ول د بل عذابونو پر خپل سره اخیست ورور خپل ژوند با را صفات و کور دا خلکو ودان چې په ما په خبري وتړلې او بیا به ډېر خبري ما نمبر سره ختم پروا نه لدا دا به سره ختم فکس تكثرن اللعن وتكفرن العشير لعنتنا شراوي بدعاوي او خپل خاوند زیرول د خپل خاوند ناشکری کول تبنه په خبر چې کور تراشه دا به د ورور کرتللی دا به ستاد ورور کرتللی دا به د پلار کرتللی دا به د خور کرتللی دا به د پلانیم ولې شجی پښتنه حق لرم وې څخه ګرځیدل نه یم چې تا پښتنه سارلاله ماشان لري به تر عالم کم سے کم یار خو دغه حق در باندې لرم یار څومره حق پر مورید باندې لري استاد پر شاګرد لري زه پرتا نه لرم او تولاړې پر خپل طبيعت لاړې پر خپل طبيعت راځي دا به څنګه خبره بیا چې دا کا زامونو ماما زامونو ای بلا وسره چې بیا مجلسونه شي واوري اواز مشله صفاتي مشکل سره لوي سویو بس زبیا کله زنان ته دې می طبيعت سم ولی هم په دې می طبيعت سم دی الله ډېر شایسته جهنم در پیدا کړی ډېر خوندور دی او ډېر زور ور دا اسی زبردست ور پکې بل دی دا ستاسو د لاس چې تاسو د چلن نه است فلاره کې ولاړه په دروازه کې ولاړه په پرده کې ولاړه ملمنو باندې غوښ نیولې په ملمنو خپل ځغ اورېدلې د کړکۍ څخه تیر رسوي دروازه په زور ټکولې خره کېږي د خپل ځان په خپل بي عزت کوي صحیح سلو اسمع استاد معاشره ته ټول لوی پریشانی ده او د الله رسول فرمای ما رأيت من ناقصات عقل ودين الله رسول فرمای تر زنانو بیا ما په عقل کې کمی لیدل نه دي او په دین کې کمی لیدل نه دي ناقص العقل دي او دین هم ډیر ناقص دي زنانو پښتنه وکړه ولي یا رسول الله نو ولي نزمر عقلونه ولي ناقص دي الله رسول ورته ویل ولستاسو عقلونه ځکه ناقص دي تا ته دا پته نه ده چې د دوه زنانو گواهی د یو نارینه برابر د دوه زنانو گواهی د یو نارینه برابر راځي اوس په دې کې یو بنیادی ټکی واوري دینه چې الله رب العزت زنانه ذلیل پیدا کړي ده نارینه عزتمن پیدا کړي دي نو لہذا یو نارینه د دوه زنانو ځای چې دی اغلری یعنی ولسی یا په میراث کې راوخلې په گواہی کې راوخلې دا خبره نه ده چې دا ذلیل دي یا خبره ده الله رب العزت چې دا دنیا پیدا کول په دې کې یو آدم علیه السلام چې اولنی انسان دی الله پیدا کړي دویم بی حوا ده اولنی انسان چې الله رب العزت پیدا کړي اوس چې dva کسان سره وسیږي یو بل وړي بل بلاندي یو به مشدي بل به کشدي د یو په درجه بالای د بل په درجه کمي بیا گزاره سره کیږي ته ګاډي وګوره یو استاد ډرایور دی بل کلینر دی نو کډوار ډرایوران سی بیا دا یو ډرایور شو کیږي چې ورسره ټایرونه وګوره یا پنچر دی یا پلانې دی ورسره تیل ورواچو ورسره وبرا واخل دا کولی سي نو خو سره برابر سو گزاره نه کیږي یو مشر بل کشر د غسی الله رب العزت جسمانی ساخت دا بدن نه دی
د نارینه د مضبوط دی او د زنانو د الله رب العزت کمزوري پیدا کړی دی. دای نه چې په دې کې د زنانو د پاره ذلت دی، هغه وجه دا ده چې زنانه دا ومني چې وو په عقل کې در ما بالا ہے، په علم کې در ما بالا ہے، که علم حاصل کې دا هغه رقم په بصیرت کې پر ما بالا ہے، په تجربه کې تر ما بالا ہے، په بدن او په صورت او په اعضاء او په صورت تر ما بالا ہے. هغه دغه وجه ده چې دا خبره راشي بیا شذ او سړی ډیره ښه گزاره سره کوي. کدا شذ هم د خصيص لکه نارینه بیا دغه زنانه د نارینه سره ژوند تیرولې یو بدا وایي چې زه تاسو محتاج یم، صحیح دا به وایي چې وی ویلې بیا گزاره کیږي. او کدوا استادان یو زستا استاد بلوي زستا استاد ما گزاره کیږي، یو ورته تزما شاګرد دی بلوي تزما استاد بیا ډیره ضرور گزاره کوي. هغه دغه وجه ده چې الله رب العزت پیدا کړی د غیدی د ذلت په حواله نه د ژوند د تیرېدو په حواله باندې. نو ناقصات العقل دي، یعنی مطلب د دې عقلونه ډیر کمزوري دي. دوی زنانی چې گواہی ورکړي دی و نارینه برابر جوړېدلی شي. او دا خو یوه خبره سو ودین او دا غره کم د دې دین چې دی هغه ناقص دی، کم دی. زنانو پوښتنه وکړه ول په دغه عقل خو مستر خلاص چې الله د غش پیدا کړی دانو وسندای نه چې وس هر نه چې دی هغه پر هر زنانه باندې بالا دی. او عائشه صدیقه به څه پکې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک بیبیګان هغه لونه به څه پکې دا نه یا معنا نر چې دی هغه ترشي الله رب العزت به پیدا کړی. اوس دا معنا نه اوس ډیر نارینه دی، اوس عائشه صدیقه زنانه دا او تر ګرد کائنات مرتبه بالا ده. صحیح سلوک نو او دا دین می ولې کمزوري دی، دین می ولې لږ دی. پیغمبر علی السلام ورته ویل تاسو نه ګورئ زنانه په میاشت کې خامخا واتو نو لسر استیاغن المنستن روزستن بل شي ولو کو دغس والعقل می هم ناقص دی، دین می هم کم دی، کمزوري دی. او دانو عجب خبره سواله چې دغه د شوزو دغه دین چې کمزوري را لې یا په دین کې دی کمزوري دی یا دی په میاشت کې څو ورځې المنځ روزه او شی نستر دی د الله له جانبه. د دې وجه څه ده؟ وجه دا ده چې بیبي حوا چې کله آدم علیه السلام باعث کوي پر دې چې دا د درخت خوراک وکا نو بداسي مطلب بیا به همیشه د پاره په جنت کې وو دا پلانې آدم علیه السلام مطلب مشوره ورکړه او بیا هغه مشوره د عمل وکي. شذ عام طور سړی ته سم مشوره نور کوي. شذ ته وای د ورور سره جلاسه د پلار سره جلاسه د مور سره جلاسه پښتنه نه غواړي پر ټلیفون پښتنه جنې وکته څه حالت ورزغلي هغه د نور زامن لري ته څه مطلب شان چې دی هغه وروړي کله پروت راولي کله غوښ راولي کله کالی راولي کله پړونی راوړي کله ډاکټر لره به ولي. صحیح شو شذ ته سم مشوره نه درکې ټول عمر شذ ته وای پر کور کښینه ته چیرې ورکولې تا ورور څه کوي تا پلار څه کوي تا بل نه ورغل. نو دغه بیبي حوا چې آدم علیه السلام پر دې خبره راوستي چې د درخت څخه خوراک وکړ خوراک یې وکړي نو بیا الله رب العزت کله بیا دې ځکه ترالو الله دا بیماری پر بیبي حوا باندې کښې شوله. بیبي حوا ډیر وژړل. الله ورته فرمایل ته او ستا بچانی تر قیامت ته په دا بیماری یاست. دا هغه خاوین ته څه مشوره ورنه کړله دا هغه خبره تر نن ورځې پر روانه. صحیح سلو دا به وجه سول بیا د الله رسول عجب خبره کړي وای فرمای وای اذهب للب الرجل الحازم من احداكن قلنا ما فرمای پیغمبر علی صلوات و سلام شذ خود رومي شو ولا ناقص العقل ده او په دین کې ماده کمزورې ده. لیکن د الله رسول فرمایي د هغه باوجود او شر ترين خاوین هغه به وقوف کړی هغه چپلار ته برابر کړی او شر ترين میړه. د الله رسول فرمایي د شذ یو نقص دادی چې او شر ترين خاوین دی د لارې اړولې ای غریب پځان نه خبر ای غریب پځان نه خبر. صحیح سلو دا د الله رسول فرمایي دا د زنانو یو ډېر لوی چل دی یو ډېر لوی پریب دی او ډېر انتیکه تجربه الله ور کړی دا انتیکه یو کمال الله په دې حواله ور کړی دی چې خپل وشار خاوین د جهان مسلې به حل کوي لیکن پر دې ځای باندې دی چې شي دلته خپل کور والا خطا کړی دی پر چپای روان کړی دی پر غلط روان کړی دی کور ور خراب کړی دی.
هغه څوک احمد شاه بابا او څنګه افغانستان مشهور خبره و چې د ولدلې می پته کوي خو نغرې می پته نه کوي یعنی مطلب لالم دلې می پته کوي انډیا او هند می پته کوي لیکن خپل کور والا می ځای ته نه دراوستلې خپل کور والا می تبت ته نه دراوستلې خپل کور والا می نه د خادمه کړي هغه به ځان ته بیا نور خبرې کوي د شجاع عجب یو عادت ستا چې هر څو هنرمند وشار عالم ډاکټر غټ سړی خاوند سي عربتی به خاوند سي لیکن دا احترام نه کوي الته د یو بی غیرت د یو بی کمال د یو بی پلار سړی دا احترام چې دی غلدي او عجب خبره ده د شجی یو عیب دا دی چې د واده مخکې ته تعلق سره وساته ډیر زور ور تعلق ژوند در سره تیری د واده او د نکاح مخکې نعوذ بالله او چې کله نکاح وسوله کله واده وسولو بیا غره کوم ژوند در سره تیری بیا به ژوند په عذاب ژوند به په زوالي ژوند به په جړای ژوند به په زاري په خواسته صحیح سولو یعنی ما ته داس څوک را معلوم دي چې هغه ما ته مولوی صاحب دا کور والا می کله کله مطلب سمنه سره شوري یا سم ژوند نه را سره تیری ول په خدای قسم ما پیجنی واخلم پر شو می مچ کړي ما درنه ورځ نه خپل بابا په شو مچ کړي دي می عادي تاسو هم شاید دغه سیاست لیکن دا سړی وای ما خپل کور والا زاري خواسته پر شو مچ کړي دا چمک ودا شي لیکن داغه باوجود هغه لار نه او چې کله بیا درې طلاق پر غټ سلو در کور ولاړه بیا دې ته پته لګیږي څو ورځې خبردارګانی څه عزت ډوډۍ موډۍ ويو بستر اور برابرې څو مر بعد قرار وار پکې ډوډۍ ته پخوا زیته جارو کوا کپڑے ته پرنځه په خوا خدا ملمنو په کور کې ولچک دراغله د ووس دا کور بس ولا اوس په کور کې ودی ته وار ګوري ورور مور ته ګوره ورور د یو شیخ ورته وای ورور ته دی شیخ وای یو نیمه میاس بعد هغه شی ول راوړي اخر دا وای چې یار هغه غړوند هغه ګور هغه ګډ الونه خاوین ملا بس دا کونډه څه پښتنه وکي هغه تا څنګه یې وای چې ګر سره پر بستر راته پروت وای معذور وای نه جوړ وای زما د پاره بس دغه د کونډه توپ نه دی خوښ چې زه دې چې تر ورسېږم او زموږ په زنانو کې به خډيره دا خبره چې دا هغه ستان او پر دې خبره دی ولاړې دي الله دې هدایت ورته وکړي الله دې وی زنانیم کور نور خرابوي او چې د کوم زنانه کور خراب شوی دی الله دې هدایت ورته وکړي الله دې برته هغه لایق لراول الله دې ژوند برابر کړي الله دې کور نور خرابوي ډیر غټ ازمایش دي الله رسول فرمایي زدر څخه خزم یو فتنه در پرېږدم هغه زنانه دي یو فتنه در پرېږدم هغه زنانه دي اته یو شار سړی به د خپل زنانه سره 1000% مطمئن نه بس گزاره به د باندې راوځي خان دې بدنه چورچې پزړه به یو الله خبري چې خو بیا کور تر روانه زبر څه کوم دومره شایسته ځوانان دومره وشاران هنرمند هغه تعلیم یافته ځوانان په خدای قسم د دې وښ کې چې ته ووینې د ازما د کمرې کارپټ لا ولا په وښ کرامي چې مولوی صاحب د کور والا سره ډېر الانکه بیلار نه ده بدکار نه ده د شنه د چوس پر بل لار روانه دی یا پر خله زهر پراته دي زهر ښه خبره نه دی زده او د شجدا غم دی چې په خبره دون ډیره وکی چې کله ته بیا دارا ګیر کې را کنټرول کې بیا تاسو وای ما مسخره کوله ما مجلس کوي ما غپ کوله په مسخرو لا نه پیږي دا د مسخري دي ظالم نو هغه جنگ بدي چی صحیح سلو دا خبر اخلاص شو ها نو بیا پیغمبر علی صلوات والسلام ورته ویلي الیس اذا حاضت لم تصلي ولم تصوم ته نه ګوري چې شجي مطلب په میاسته کې څو ورځې منځونه او روزې نه نشي او دا غره کوم عقل خو هغه دې معلوم دی فضل من نقصان دینه هذا الله رسول فرمایي د بخاری او د مسلم حدیث داسې نقصان عقل او دین دی دا خبره ختمه شو وعن ابي موسى الاشعري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما احد اصبر على اذى يسمع من الله يدعون له الولد ثم يعافيهم ويرزقهم متفق عليه الله رسول فرمایي ما احد اصبر على اذى يسمع من الله الله رسول فرمایي تر الله رب العزت نو بیا صبرناک ذات مال دلین څومره صابره ذات الله دی الله هغه ذات بیا ما بل دلین
ولې ګوره صبر خو دې ته ویل کېږي چې یاره څوک بیمار شو، څوک وږی شو، څوک تږی شو، څوک لد شو، څوک زهیر شو، څوک ناجوړه شو، بیمار شو، دغه مطلب شی په وسه نه د پرانو دی به صبر کوي. الله رب العزت خو د بیماری سا، د ناجوړی سا، د کمزوری سا، د ضعف سا، د خوراک، د لوږې، د تندې سا، دا خو منزه دی. الله څنګه صابر ذات دی؟ د الله رسول فرمایي هغه وجه دا ده وای يدعون له الولد، څومره ډیر داسې ستا چې الله رب العزت د دې خپل بندگانو خبره اوري، د خپل بندگانو هغه خبره اوري چې چا الله لره اولاد ټاکلی دي. عیسایان وای په دې کې مطلب فرقه یو داسته هغه وای عیسی علیه السلام د الله زوی دی. العیاذ بالله. الله کې الله فرمایي الله الصمد لم یلد ولم یولد. خلاص ده خبره، نه له چا پیدا یم نه څوک له ما پیدا دي. دا اټل فیصله ده. نو ولې هغه وجه دا عیسایان وایي چې دا بیبي مریم چې کومه وه د عیسی علیه السلام اده هغه خو واده نه و کړی، خاوند یې نه درلود، عیسی علیه السلام پیدا سو. الله رب العزت جبرئیل امین علیه السلام راواستو د دې په دا ګریوان کې ور پکړو. د هغې څه د دې مطلب بیا بچی چې دی هغه اوسو د الله کړه دي. الله رب العزت څوک بیا پلار پیدا کوي، څوک بیا مور پیدا کوي، مور نه لري. آدم علیه السلام نه مور لري نه پلار لري، بیا حوا چې دغه مور نه لري، عیسی علیه السلام پلار نه لري. نو دی وایي چې دا الله رب العزت د عیسی علیه السلام د الله څخه پیدا سو. العیاذ بالله. وای دا د الله زوی دی. او يهود بیا دا وایي چې عزیر علیه السلام د الله زوی دی. هغه بیا دا عقیده ده. اوس پیغمبر علیه السلام فرمایي الله خدا ویني دا کافران، دا د الله دشمنان، الله یې ویني چې دا دی وایي عیسی علیه السلام د الله زوی دی. العیاذ بالله. عزیر علیه السلام د الله زوی دی. العیاذ بالله. لیکن دا هغه باوجود د الله رسول فرمایي ثم يعافيهم ويرزقهم. دا هغه باوجود الله رب العزت دې تعافیت چې دی هغه بخښلې دی. الله و دې ته مطلب د عافیت ژوند چې دی هغه ورسره کوي. په ځکه نه نباسي، په خله نه ګونګي کوي، په سترګو نه نابینا کوي، دا رقم په پښو په لاسو یې شل کوي نه سيسلو. دا الله رب العزت نو ورسره کوي. یو سړی دومره عظیم رب لره اولاد تاکي او هغه اولاد نسته پر دې روی زمين باندې په زرو کلو مخکې عیسی علیه السلام اسمانو ته تللی دی راځي با عزیر علیه السلام وفات شوی دی. اوس الله رب العزت حي قیوم دی. الله څنګه الله رب العزت دی اولاد کو پلار ته کیږي نو باید چې دا عیسی علیه السلام پر روی زمين وای. العیاذ بالله. دا الله رب العزت مدد یې کولای. زوی د بابا نصرت مدد کوي. عزیر علیه السلام د خپل بابا العیاذ بالله د الله رب العزت نصرت مدد چې دی هغه کولای. یا بلګری وای په خدای کې نستا. داغه باوجود الله رب العزت نو يهود ته نو عیسایانو ته په دنیا کې څه وایي. او ويرزقهم. الله پر د الله رسول فرمایي داغه باوجود الله شخورا کو نور کوي. ش اعلی سے اعلی د دنیا اعلی سے اعلی کانی او خوراکونه هغه الله ودی ته کړی. څومره صبرناک دی کنه دی. الله رب العزت د یو بنده ثواب چې دا عزیر علی السلام د الله زوی دی. الله رب العزت بیا هم صحت ور کړی دی، ژوند ور کړی دی، سترګې ور کړی دی، غوږونه، لاسونه، پښې، د دنیا هر نعمت ود ته ور کړی دی. او څومره ډیر عیسایان ستاغه عیسی علی السلام د الله زوی دی. داغه باوجود الله رب العزت په ګر دنیا کې عیسایانو ته ژوند چې دی هغه ور کړی دی. جدید دنیا چې کومه ده پرمختګ چې کوم کړی دی هغه د عیسایان دی. صحیح سو. نو داغه باوجود الله څنور توایي او ويرزقهم. داغه باوجود الله رزق ور کړی دی. نو دغه د الله چې کوم صبر دی دته حلم وایي، دته بردباری وایي. الله رب العزت ډیر حلیم ذات. پیغمبر علی السلام فرمایي وای هر شپه ابن کثیر مولوی صاحب حدیث نقل کړی دی دا سمندر و الله توای و یا الله اجازه ده چې زه دا ستا پر مخلوق چې کوم انسانان دي پر دې روح ورځم دا غرق کم تبایا کم. الله ورته وی آیته وسپریږ. هر شپه سمندر و الله تزاری کوي. دا انسانان بیلاری دي، بيدین دي، دا الله او د رسول صلی دي، دا الله او د رسول دشمنی په مخه خسته ده. سمندر و الله تزاری کوي لیکن داغه باوجود الله ورته وی. پیغمبر علی السلام فرمایي ابراهیم علی السلام چې کله په اسمانو کې مځکه ته وکتل
چا مطلب بیلاری کوله بدکاری کوله بدعای ورته وکاغه مړس بل ورځ بیا ولدل بل څوک بدعای ورته وکاغه مړس بل څوک بیا ورځ الله ورته دا مکوه کدا رقم خبره شروع سو پر روی زمين به یو انسان پاتې نسی څه معلومه ده دا به یا توبه وباسي څه معلومه ده یا به مطلب د دې په نسل کې بیا شخلک چې دی هغه راشي کني د آخرت ورځ کو ولاړه د هغه ته هغه بیا حساب کتاب چې دی هغه کیږي نو الله حلیم ذاتی ده الله د حلم د بردباری سبا انسان غلطه پیدا نه اخلي ما غرک بربک الکریم اے انسان ته د الله کومي خبرې دوکه کړي یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم ته د الله کومي خبرې دوکه کړي اے انسان حضرت عمر فاروق فرمایي و یا الله زدي خبرې دوکه کړم وړ مورز ما غلط کار وکي تا پرون ماته څه نه وای پرون ما غلط کار وکي تا نن ماته څه نه وای نن په دې غلط کار کوم العیاذ بالله د عمر فاروق مطلب د ګناو څخه خلاص ولو مطلب دا اسد د خپل د عاجزۍ و د الله رب العزت دربار په ډیر عظیم دی په کې د خپل خاطساري دا خبره کوله ولننم په دې وجه زه خطا کوم زه غلط کار کوم غلط کار څخه کیږي چې سبا بیا الله ماته څنوي زه دې خبره دوکه کړم صحیح سلو ما تم په دې خبره دوکه یو ورته الله سوري غلط کار راڅ وسو مرچ زه به ګرځم مرجمندې ورسي په دې ای درکه وګورئ څونه جنډیانې ولاړې دي او څونه قبرونه دي څومره ځوانان څومره نامتو څومره بدمعشان څومره غښتلي څومره مطلب دلاوره او څومره مالدار او څومره خاندان خلک هلته اوس هم پراته دي داسې بس ما ستا پر قبر یا جنډۍ زړېږي یا به نه زړېږي جنډۍ رپېږي یا به نه رپېږي ما او تا یو ورځ په قبر کې پراته یو قبرونه دي معلوم چې پیدا شي کله نشي پیدا نو لهذا د الله د حلم سبب موږ غلطه پیدا نه د الله پر حلم باندې په موږ نه دوکه کیږو چې یار نن څه نه راتول سبا بیا نه راته راس د پلانې غلط کار په بیا وکړي حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دی وغله لاس پرې کوي هغه حضرت غلط کار رسوسو بل ورځ نه کوم بس مازی مطلب قطعا به بدا شو نه کما حضرت عمر فاروق ورته ویل رضی الله عنه دا ستا اول وار نه دی دا اول وار دی بیا نه کوم خطا رسوسو چې لاش ورپرې کې بیا څو عمر بعد هغه سره ویل دی بیا ورته ویل ول حضرت ته په ما څه خبرې چې داس ما اول وار نه ولو چې ما خلاص ما اول وار نو د ورته ویل الله رب العزت په اول وار سره نه نسی اول وار چې سړی هر ګناوي کې تقریبا 99% داسې دي الله ځګ نور تکي دوا واره لس واره شل واره سل واره اخر کې ورځ الله رب العزت یا رسوا کی یا تبا کی یا برباد کی ما او تاسو په هغه خبرو کې فکر کوئ چې یار پلانې کار هر ورځ کوم غلط دا به څو درڅو کوم بیا نعوذ بالله بیا الله رب العزت نیولیو بیا به د خلاصون څوک نه خیر الله رب العزت ویل او د قبول منظور وګرځي الله رب العزت د خپل بندگی په هغه انداز را نصیب کی چې څنګه د الله خوشي الله دې عاجزي او خاکساري را نصیب کی د الله رب العزت چې کم صفاتونه دي پر هغه دي الله مش قائم او دائم ولري الله رب العزت د الله پر وحدانیت چې الله واحد لا شریک ذات دی پر دې مش قائم دائم ولري او پر داغه تور دي الله رب العزت په مشته مرګ را کی چې موږ مرو دا ویلا اله الا الله محمد رسول الله الحمد